د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي د بهر میشتو افغانانو لپاره د قنصلي خدمتونو وړاندې کولو په پار له لویدیځو هیوادونو سره د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې هڅې کوي ترڅو له هیواده بهر افغان وګړي خپلو حقه حقوقو ته لاسرسی ولري. د دغه وزارت مرستیان وایند وایي لکه څنګه چې د ویانا په کنوانسیون کې یادونه شوې چې قنصلي خدمات له رسمیت پیژندنې سره اړه نه لري، د بهرنیو چارو وزارت باور لري چې قنصلي چارې له سیاسي چارو سره تړل نه یوازې ستونزې رامنځته کوي بلکې د وګړو حقونه هم تر پښو لاندې کوي. حافظ احمد تکل زیاتوي اسلامي عمارت اړوند هیوادونو سره خپلو خبرو او هڅو ته ادامه ورکوي ترڅو قنصلي خدمات په داسې شکل پیل شي چې لوریو ته د منلو وړ اصولي بڼه ولري. د افغانستان اسلامي عمارت د بهرنیو چارو وزارت د بهر میشتو هیوادوالو لپاره د قنصلي خدمتونو وړاندې کولو په پار له لویدیځو هیوادونو سره د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې هڅې کوي ترڅو له هیواد د باندې افغان وګړي خپلو حقونو ته لاسرسی ولري. لکه څرنګه چې د ویانا په کنوینسون کې یادونه سوې چې قنصلي خدمات له رسمیت پیژندنې سره اړه نه لري، د بهرنیو چارو وزارت باور لري چې قنصلي امور له سیاسي امورو سره تړل نه یوازې ستونزې رامنځته کوي بلکې د وګړو حقونه هم تر پښو لاندې کوي. موږ اړوندو هیوادونو سره خپلو خبرو او هڅو ته ادامه ورکوو ترڅو قنصلي خدمات په داسې شکل پیل سي چې لورو ته د منلو وړ او اصولي بڼه ولري. د کډوالو او راستنیدونکو چارو سرپرست وزیر خلیل رحمن حقانی د چهارشنبه په ورځ په پنجشیر ولایت کې د نقدي مرستو او د چین لخوا د مرسته شویو خیمو د توزیع پر مهال رسنیو ته ویلي د راستنه شویو د دایمي ادغام لپاره ټول اړین امکانات په کار اچول شوي او ژر به د سرپنا لپاره پرې د ځمکو ویش پیل او ثبت شوي مهاجرین به ټول ترې برخمن شي. حقانی زیاته کړه د چین لخوا مرسته شوي توکي ټولو ولایتونو ته لیږدول شوي او هڅه کوي د راستنه شویو او داخلي بی ځای شویو ټولې اړتیاوې پوره کړي. حقانی د پنجشیر ولایت له والی مولوي محمد اغا حکیم سره هم ناسته وکړه او په دغه ولایت کې د کډوالو داخلي بی ځای شویو پر اړتیاو او د هغوی ستونزو ته په رسیدګۍ خبرې وکړې. د میدان وردګو ولایت په جغتو ولسوالۍ کې د 1100 متره په اوږدوالي د اوبو کانال د جوړولو چارې پیل شوې. یاد کانال د اف ای او موسسې په مالي لګښت د میدان وردګ سیند ظفر حوزې تر څارنې لاندې د 1,615 امریکایي ډالرو په لګښت جوړیږي چې زرګونه جریبه ځمکه به خړوبه کړي. د دغې پروژې په پرانیز غونډه کې چارواکو دغه شان پروژې د خلکو د اقتصادي پیاوړتیا لپاره اغیزمنې وبلل او زیاته یې کړه چې د اسلامي عمارت په راتګ سره په هیواد کې ګڼ شمېر لویې او وړې پروژې پلی شوې چې زرګونه خلک پکې په کار بوخت دي. د یادولو وړ ده چې تېره اونۍ د یاد ولایت د سید آباد ولسوالۍ په تنګي دره کې د استنادي دیوال د جوړېدو لویې پروژې د بنسټ ډبره هم کېښودل شوه.